گرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. تیر ورځ مونږ تاسو په مایکروسافت ایکسل کې په هوم ټاپ کې په کنډیشنل فارمیٹنگ کې په دغه کمنټونو باندې خبرې کړې وې. دا چې تاسو دلته ګورئ دا چې ګورئ دا تیار جوړ شوي کمانډونه دي. مثلا ته کولی شي یو ځای ورته انتخاب کړي چې په دې کې که چیرې یو عدد د 1500 څخه زیات وسي داسې رنګ ورته ورکړه. دا تیار جوړ شوي ډیزاینونه یا کنډیشنل فارمیٹنګس دي. که چیرې ته پخپله یو دانه فارمټ جوړی یو رول جوړی یو قانون جوړی بیا به دې باندې کلیک وکړي مور رولس باندې دې باندې چې کلیک وکړو دېز کې بیا ته خپله یو قانون جوړولی شي نوی فارمیٹنګ جوړولی شي یعنی د فارمټ دپاره یو نوی قانون جوړولی شي. صحیح شوه پوه شي په خبر باندې لکه څنګه ګورئ چې دلته راځم هغه لیست بیا خلاصوم راځم فایل ته اوپن باندې مې کلیک وکړو دا تیار دلته شته دی ډونیشن لیست په نامه لیست و په دې باندې کلیک وکړو هغه لیست بیا ما سره خلاص شو. صحیح ده دغه ډیټا مې ټول د سلیکټ کړ دغه د سیلري یا د ډونیشن اماؤنټ په نامه باندې چې دا یو هغه دی مونږ سره یو کالم دی ډونیشن اماؤنټ چې د هر کس سره څومره کومک شوی دی. اوس که چیرې تاسو دی کې غواړئ چې مثلا ځان نه یو داسې رول جوړ کړئ چې وروره دغه رول په اساس باندې که کوم ځای برابر وي کوم عادات برابر وي هغه مونږ ته په نښه کړه. څنګه راځئ کنډیشنل فارمیٹنګ ته هایلایټ سیل سیلس رولس ته به راشي هغه نه مور رول باندې به کلیک وکړي چې په دې هم کلیک وکړه ګورئ فارمټ اونلی سیل دټ کنټین چی شی کنټین بټوین ناٹ بټوین ایکول ټو ناٹ ایکول ټو ګریټر دین اور لیس دین ضرورت هم چې که چیرې کوم نمرې کوم پیسې د دې خلکو دا ډونیشن اماؤنټ زیاتې اوسي یا مساوي اوسي د 1500 څخه 1500 سره هغه به تاسو ماته هایلایټ کړئ په نښه کې څنګه هایلایټ کړم ګوره فارمټ هم نه دی ورته ورکړی پرویو ته راځم ورته یم هغه ماته صرف بولډ کا او بل رنګ به یې سره کم کې رنګ به یې داسې سور رنګ ورته ورکړه. کمې پیسې چې 1500 سره مساوي اوسي یا د هغه څخه زیاتې اوسي هغه ته به څنګه رنګ ورکړئ سور رنګ او بولډ به کې اوکې کلیک کړه هغه نه رسته اوکې کلیک کړه اوس وګوره دغه کمې پیسې چې 1500 دي یا د 1500 څخه پورته دي هغه سره کم رنګ ورته ورکړه تاسو پوه شو په خبر باندې. نو دا مونږ د دې لپاره استعمال او بیا راغلم دلته ډیز کې راغلم دلته کلیئر رولس ته او کلیئر رولس فرام سلیکټ سیل مې انتخاب کړو. بله خبره دا ده ډیز کې وګورئ دغه نه لاندې بل کمانډ چې دی مونږ سره لیکلي ټاپ او باټم رولس تا سره 40 نفر دی کې غواړي چې لس هغه نفر مونږ ته وښیه یا 15 یا درې هغه نفر وښیه چې هغوی ټاپ پیسې اخیستي یا ټاپ نمرې اخیستي. لکه څنګه ګورې زه دلته راغلم بل شیټ مې واخیسته بل شیټ مې واخیسته دا مې ډبل کلیک کړې نیم مې کړه چا په نامه باندې سټوډنټ ریزلټس په نامه باندې چی شي په نامه باندې ریزلټس په نامه باندې او دا زوم زیات کوم ولیکه چې سټوډنټ آی ډي بیا مې ولیکو سټوډنټ ډاټ نیم بیا مې ولیکو کلاس یا پروګرام کوم پروګرام ما سره وي او مارکس مې ورته انتخاب کړو. نو دلته راغلم آی ډي مې ورته ورکړه ایس آی ډي ډاش 01 داسې یو نمبر مې ورته ورکړه او دا مې تر دیزي پورې سلیکټ کړه. فکر کوم ما سره دا لس نفره دي او دا مې بولډ هم کړه داسې یو مدیو فقی مې سنټر ته راوست دا کسان دي ما سره فهیم اسد سرباز علی وحید او نادر دا کسان دي. دا ټول ما سره چی شی وی ڈی آئی ٹی کی دی داخلہ کلی ڈی آئی او ٹی کی کنٹرول انٹر میں کلک خا دی چی دی سلو نسل نمبری وڑی د شپیت نمبری وڑی دی د اتیا نمبری وڑی دی د چی دی نہ نوی نمبری وڑی د نہ اتیا نمبری وڑی د چی دی بیا ہم اویا نمبری وڑی دی د اتا اتیا نمبری د واویا نمبری وڑی دی او دی چی دی پینزن نوی نمبری وڑی دی او د چې دی 1590 اشاریا 1590 نمبر وړي. اوس په دې کې ته غواړې چې درې اوس نفر خو ډېر زیات دي سل 1500 نفر دي غواړې درې نفره چې هغه ول نمره ته نمره درې نمره اوسي نو ته معلوم کی. صحیح ده درې ټاپ نفر هم ته چې چې نمبر یې اوسې څه چل بو کې دا به سلیکټ کړي سلیکټ هم کو لاړ به شیر ته فارمیٹ کنډیشن فارمیٹنګ ته براشي هغه نو څه وسه چلو کې ٹاپ اینڈ باٹم تو براشی او دیز کی بورتا ہوئی چی ٹاپ 10 آئیٹمز دل تا 10 پزے بسو تو لکے
درې ورته ولیکي. اوس ګوره درې هغه کسان چې جګې نمرې اخیستي او کلک کلک هغه موږ ته په نښه کوي، یو دا دی یو دا دی یو دا دی. نو دا خو معلومداره خبره چې دا اول نمره د جګه جګه نمرې اخیستي، ورپسې نه نوي دا دومره شو، ورپسې دریم شو. تاسو پوه شئ په خبره باندې. او که چېرې تاسو وایئ چې نه داسې نه غواړم، غواړم چې یو نفر بل هم زیات کړه، نو بیا راشه دلته تعداد زیات کړه، فرق نه کوي. سلور نفره کړه، سلور ګورې پنځه څومره چې ستاسو خوښوي. دا غونلته بیا مې کلیئر رولز فرام سلیکټ سیل انتخاب کړو. هغه نه وروسته بل کمانډ چې دی مونږ سره لیکلی ټاپ 10% د فیصدي په اساس غواړي معلوم کړي چې پنځه درې دوه هغه نفر ماته وکړه چې جګه فیصدي نمرې اخیستي. صحیح شوه. مثلا زه ورته وایم چې څه چلو که په دې کې، زه ورته وایم چې که چیرې ته یو نفر انتخاب کړې که دوه نفر انتخاب کړې، ګوره جګه فیصدي د چا ده؟ تاسو پوه شئ په خبره باندې. ټاپ 10% څوک دی؟ همغه هغه سل دی که ټول کې ټاپ همدغه دی. که چیرې تاسو دا کم کړې، مثلا زه دلته راغلم دې ته مې دا مې ټول پاک کړو، دز کې مې دې ته مثلا دې دوه کسانو ته نوي ولیکه، صحیح شوه، او لاندې راغلم دوی ته مې څه ولیکو، اتیا مې ولیکو، او دوی ته مې چې دی شپېته ولیکو، نو دا مې بیا داسې لیکو. یعنې که چیرې تاسو غواړئ چې د فیصدي په اساس باندې کسان معلوم کړي، ټاپ 10% ماته وښي ورته وایي، دا د نمرو په اساس کوي او دا یې د فیصدي په اساس کوي. اوس خو موږ فیصدي استعمال کړی ده، که فیصدي استعمال کړي د تخیل بل ورپسې موږ سره دی په دې خو پوه شوئ. ټاپ 10% په دې معنی چې د فیصدي په اساس باندې لس نفر ماته وښي چې ټاپ فیصدي اخیستي اوسي. بل باټم 10 آیټمس زه ته وایم چې نه، درې نفر ماته وښي چې په ټولو کې ټیټې نمرې اخیستې دي، درې نفر. په همدې شکل که ځان نه کم رول جوړی دی نه کولی شي، نو په دې کې چې ټولو کې زیات استعمالیږي موږ سره دا ټاپ 10 آیټمس زیات استعمالیږي. تاسو پوه شئ په خبره باندې. دغه نه لاندې موږ سره ډیټا بار دی، که چیرې دا معلومات تاسو په شکل یو ګرافیکل ښیي، په شکل د یو چارټ هغه ښیي چې کم جګه فیصدي ده، چا ټیټه فیصدي ده، ګورئ تاسو هغه موږ ته دلته ښیي. ګورئ که نه ګورئ تاسو کم فارمر ستاسو خوښ دی هغه فارمر ته انتخاب کړي، چې څومره فیصدي نمرې پورته تللي هموغ نه هغه ځای فل شوی دی، رنګ یې زیات اخیستی دی. دې کې بل فارمټ موږ سره شته، مثلا کم چې ډېر ښه دی هغه ته شین رنګ ورکړی دی، کم چې بیا لږ زره ښه دی هغه ته بیا مثلا لږ زره شین رنګ ورکړی، رنګ هغه شوی، کم چې متوسط د زیړ ورکړی، کم چې په خطر کې قرار لري هغه ته سور رنګ ورکړی، ګورئ تاسو. او که د آیکن په شکل کتل غواړئ، مثلا ګورئ د ترافیک اشاره چې که چیرې سره اوسي مطلب ته تللی نه شي، بیخي خطر دی، زیړ آمادګي به نیسي او شین کې به حرکت کوي. نو دلته هم چې دی هماغسې نښانې شان شته. زه ورته وایم چېره دا ډیزاین ما ورته واغسې، دا ډیزاین ما ته وایي دغه سل نوي نمرې چې دي دا ډېر ښه نمرې دي، ورپسې اتیا نمرې چې دي دا متوسط دي، او شپېته نمرې چې دي ضعیفه نمرې دي. دا سړی دې نور هم کوشش وکړي. که چیرې د وای فای سیستم په اساس کتل غواړي، ګورئ آیکنونه دي راوړي تاسو ته، په دې ډیټا دي مثلا شکل بدلېږي ده ته چې ته پرې پوه شي، یا دا چې غواړي مثلا سټار ریټنګ نښانه ده، نو زه یو نه انتخابوم. تاسو پوه شئ په خبر باندې. زیات چې په دې کې زیات استعمالیږي دغه ګریټر دن یا لیس دن یا بیټوین یا ایکول ټو او یا هم ډوپلیکیټ ویلیو، دا ډېر زیات استعمالیږي، دا نور دونه زیات نه استعمالیږي. که چیرې ځان نه کوم قانون جوړی لکه مخکې مو چېرته ویلی، راځه نیو رول باندې کلیک کړه. نیو رول باندې چې ته کلیک کړه څه رقم کې بیس آن ویلیو ته غواړی چې مثلا یو شرط جوړ کې، صحیح ده که نه؟ ته غواړی چې فارمټ اونلی سیل دټ کنټینټ، د دې په اساس غواړی چې مثلا یو هغه جوړ کې، یا باټم یا ابف په یا د اوریج په اساس باندې، صحیح شوه. نو زه ورته وایم چې په دې کې وګورئ، دې کې څه چلو کا هغه کم نمرې چې مینیمم لوئسٹ ویلیو یا مینیمم لوئسٹ نمبر ټیټ نمبر چې اوسي، صحیح شوه. دې کې ویلیو هغهستی شي، نمبر هماغستی شي، هغه ته سره رقم رنګ ورکړه، ورته هغه ته داسې زیړ رنګ ورکړه چې هغه ټیټ نمرې اوسي. هایس ویلیو ته سره رقم رنګ ورکړه، ورته چې هایس ویلیو ته داسې رنګ ورکړه. نو ستاسو اوکې کلیک کړي، اوس وګور دغه هایس ویلیو دا ټیټ ویلی شو. بیا راغلم دلته دې کې مسور ته ویل چې دا رول څه ختم کا. که چیرې تاسو په دې شیټ کې بل شیټ کې هم رول تطبیق کړی، هغه ځینې هم غواړي ختم شي، کلیئر رولز فرام د انټایر شیټ، یعنی یو دې کې یو بل ځی کې دی. او که ته وایي چې نه صرف دا کم ځای چې ما سلیکټ کړی دی نه لرې کړه، دا به انتخاب کړي. که چیرې تا کم
ټیبل باندې دغه سیده د کنډیشنر فارمټینګ استعمال کړی هغه لری کول غواړي دا به استعمال ک پایوټ ټیبل او سیده باخلي ک ساده ټیبل او سیده باخلي زه راځم په دې مکلې کو کاغم سکو ختم نو دا موږ سرچ شي کنډیشنر فارمټینګ او د کنډیشنر فارمټینګ مربوطه کمانډ بل ک چیرې ته غواړي دغه لیکلو ته یو د ټیبل فارمټ ورکې چې شی ورکې ټیبل فارمټ دا خو ساده دي زه راغم دې کې زه تم چیرې دغه ډیزاین خوښ دی دا ډیزاین کوم ډیزاین چې ستا خوښ دی په هماغه کلیک هماغه فارمټ پرې څه کیږي تطبیقیږي خو کله چې تاسو په ټیبل فارمټ باندې کلیک وکړو یا فارمټ زه ټیبل باندې کلیک وکړو یو ډیزاین خوښ کړو اول ماته وایي چې وروره کوم ساحه ته غواړي چې هغه ته زموږ ډیزاین ورکړو ګورئ دلته دا خپل انتخابیږي چې کوم ځای تا انتخاب کړی که چیرې دا نه و تاسو به ساحه انتخاب کړي یا د ساحه انتخاب کړي هغه ادرس به دلته راشي او بل ماته وایي چې آیا ستا دغه ټیبل عنوان لري که نه لري نو ما ورته څه انتخاب کړی مای ټیبل هز هیډر را یا هیډر که چیرې تاسو دا انتخاب نه کړو دا خبره نه ده دا بره دا هم فکر کړي دا ایس آی ډي یو نمبر دی ایس نیم د چا نوم دی پروګرام یو پروګرام دی مارکس نمره ده زه تم چې نه هغه عنوان دی هغه سرکار مه لره دا عنوان د دې سرکار مه لره هغه نه لاندې زموږ معلومات دي اوکې کلیک وګورئ زموږ هغه ډیټا ته یو فارمټ ورکړه کورې نه کړو دغه د فلټر کمانډ پرې راغلی دی دا فلټر کمانډ لري کې بیا هم ټاپ ته راځه ورته فلټ سورټ ان فلټر ته راشته دا فلټر نهخه لري کترې نه تاسو پوه شئ که چیرې تاسو غواړئ چې یو مشخص ځای هغه ته ډیزاین ورکړي دا ټیبل فارمټ خو داسې وو یا فارمټ زه ټیبل خو داسې وو چې دا ټول ټیبل ته ډیزاین ورکولو زه ورته چې دغه دلته زه دغه کالم نه دا د نمرو کالم دې ته جدا ډیزاین ورکړم راشه سل سټایل باندې کلیک دا په کوم شکل غواړي داسې غواړي په دې شکل غواړي کوم ډیزاین ستا خوښ دی هماغه انتخاب کوم هغه داسې واخیستم بالکل دغه سټوډنټ آی ډي کالم چې دی دا غواړم دې ته وروره داسې یو ډیزاین ته ورکړم ښه صحیح ده او دغه د پروګرام او دا بل چې دی دا غواړم په دې شکل باندې جوړ کړم یعنی خپل په طبیعت باندې که چیرې تاسو غواړئ یو مشخص ځای ته ډیزاین ورکړي یو سل ته ډیزاین ورکړي سټایل ورکړي دا به انتخابوي او مکمل ټیبل ته غواړئ دا به انتخاب تاسو پوه شئ په خبر باندې دا موږ دې دپاره استعمالو بیرته مې دا ټول د سلیکټ کړو او راغلم کلیئر ته کلیئر کې مې څه ورته ویلي کلیئر فارمټس صرف ډیزاین ته ختم کړه نور شیان مه ختمه ګورې صرف ډیزاین ختم شي نور شیان په خپل ځای کې پاتې شي نو دا اوس تاسو د نن ورځې درس